شروع کوم په نامه د خدای چې بخښونکی مهربانه دی. خوږو درنو پښتنو اورېدونکو مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. پروګرام د شوق आवाज، نوی کلام. یا زه بدل یم یا دستور بدل شو، ساده ژوندون په کوم قصور بدل شو. تا خپل تعذیب او خپل آیین پرېښی دی، د خدای رحمت چې په ناسور بدل شو. زړه قصه نوې خبره نه ده، نه دار بدل دی نه منصور بدل شو. د قوم نه زیات ضرورتمند واکداران حق به پیدا شي که منشور بدل شو. غاړه یې کېښوه راته مړه شوه شاله، سوال مې منظور په نامنظور بدل شو. خدای دا دومره ضروري و مرګي، وخت مازدیګر مې په تنور بدل شو. د خدای رضا نه اخلي بدل غواړي، دلته تربور هم په تربور بدل شو. امن براشي خدای ته ګرانه نه ده، شوق کو ذهن او شعور بدل شو. دا یو بل کلام دی، خدای دې وکړي چې ستاسو خوښ شي. بې جانانه ژوندون ګران دی، په پردو کې څه ګزران دی. زندگی مقدمه ده، ازمایش د امتحان دی. قیدخانې غوندې تیریږي، خاصتونه قبرستان دی. بې اختیاره پکې اوسم، ځان بې واکر ناپرسان دی. دا د خورې ننګ ناموس له هر سړي غادي بسان دی. ناوېتوب څه شرم نه دی، ناوې شوی ارمان دی. تورې دل پیشنه خیالونه په ګلونو جوړ تالان دی. که عرب دی که عجم دی، بس بدنام پکې افغان دی. د بلال اذان دی شوی، یک هزار ټپه قربان دی. د قرآن حدیث مفهوم دی، اډانا د امن سوځي. اخر اور اخیستی ټول جهان دی. د الفاظو انتخاب دی، سره سره د ارمان دی. د قرآن حدیث مفهوم دی، شوق ازان وجل ایمان دی. کلامو د بندگانو شوم بنده زندگی، د قیدخانې غوندې ژرنده زندگی. ګل چې ګجرې ګل په کمسو کې اوسي، دلته د ګل شو سر لمبه زندگی. په خلاګانو زنځیرونو بند شو، د خسرتونو مقبره زندگی. د لیونو غوندې د غره د سره، زخمی زخمی ټپه ټپه زندگی. د ارمان نامې تیاریږي مدام، د ارمان ناوې تیاریږي مدام. په پښتونخوا کې پښتنه زندگی. شوق وای خیر دې کرو کېږي پتا، ستا په نامه سر صدقه زندگی. دا یو کلام دی چې غړیږي نه سوځېږي، شوګیره سترګې خوږیږي. شپه کې راشي لکه ستوري، چې سبا شي نه روکیږي. لیونې د اړ غرمو کې ساراګانو کې روکیږي. څوک غارونو کې پراته دي، څوک په ډاګه شي قتلیږي. رقیبان شو یو تر بله، د جانان به څه جوړیږي. د ځوانۍ نه به لاس واخلي، پښتونخوا چې ناوې کېږي. لاس په سر د یتیم څوک دی، باچا خان راته یادېږي. شوقه چاته شولو پاتې، چې بې څوکه شو سوځېږي. کلامو بې وخته مرګ په زندګۍ را درومي، دلته سلګو پسې سلګۍ را درومي. اخر به ما ته ګوته نیسي کلي، سم د ماښامه په بلۍ را درومي. جون کې خندونه رنګینې زیاتې شوې، چې
چې په خیبر کې کابلې رادرومي، یو خوا پښتو بل خوا د مینې رشته، د ارمان ناوې په ډولۍ رادرومي، چې لیوني او زنځیرونه شور شو، بیا لیونی هم په سیالۍ رادرومي، نه مې په ښار نه په سارا کې پرېږدي، راپسې تندر او ګولۍ رادرومي، شوق چې زخمي زخمي غزل شروع کړو، خورې ورې زلفې ګېډۍ رادرومي. کلام زړه په سلګو دې خوټ کېدلې جاړي، لکه ماشوم دې سانیولي جاړي، مرګ له خوند د زندګۍ خراب کړو، نوم د مرګي یې اورېدلې جاړي، زړه سویله وي مازدیګر کې راغلو، چا دې په مړو سترګو ویشتلې جاړي، د زورورو په اختیار کې جانان، وخت د ګریوانه دې نیولې جاړي، لکه یتیم غوندې بې څوکه مین، خپلو پردو دې خم رټلې جاړي، شوکه د خو زړګي ټکور له راځي، سره لوپټه یې د سېزلې جاړي. کلام ورته ګلونه په اوربل تړم، یو څو بندونه د غزل تړم، پاخه لاسونه ورته راشي د شپې، سبا خیالونه زه بدل تړم، زخمي زخمي لکه د ګل زړګي، چې ټکورونه په ګوګل تړم، په تګ راتګ کې تجارت شروع شو، نور ګودرونه د کابل تړم، اخر به راشي سیلاني د وطن، ورته دامونه په توکل تړم، راته پیغور شو د کابل غوندې، د خولې برغولې پسې چل تړم، نور په اعتبار د روغ نه کېږي، شوق په زنځیر لکه پاگل تړم. کلام زه سنګین دی زړه خسین دی، ګل ورین دی زړه رنګین دی، خیال کوه چې ازار نشي، دا زړګی د چا مسکین دی، د هر چا نه بړومبي وي که خبشي تور لونګین دی، په جذبو او په اجلال کې د جانان ښکلی آیین دی، نالیدلی پې مین دی، دا ایمان دی دا یقین دی، جانان خوږ دی بې مثاله، خره غږ خوږ کبین دی، شوقه ستا جانان منمه چې ډېر ښکلی نازنین دی. کلام سره لوپټه لمبه لمبه شم پکې، غزل غزل ټپه ټپه شم پکې، لکه خیرماره په پردو کوڅو کې، په سر سرتوره پښتنه شم پکې، بیروره خورزه بې اسرې وطن کې، د غربتونو نشانه شم پکې، پردې غوجلې خدمتونه مدام، خولې خولې لونده خوشته شم پکې، د دې وطن په خره غاړه ظلم، دلته په کوم ظالم جرګه شم پکې، دلته د وفا انسانیت پکار دی، چې زه د امن اډانه شم پکې، د لږو توندو نه بې خوده شمه، چې بې نشې کله نشه شم پکې، ډېر مې لالچ کوي عزت مې غواړي، د اور لمبه د مرګ نیټه شم پکې، د وړو سترګې وي کوڅې ته شوکه، په ور دننه په کوڅه شم پکې.